موږ چې وکړه سبقونه یو وسو الحمد لله موږ سبق وایو د مرګ پورې به وایو چې کله به یو اعلان نشر شو چې د پلاني شیخ درس دی مثال کې سنن د امام ترمذی دې شرحه وکړي یو پیر داسې اعلان وشو چې کوم علل چې امام ترمذی راوړي د هغې شرحه او دا ګران علم دی انتهایی ګران علم وو چې شوق یو ذوق یې هغه ته بیا اسان نو بس د هغې دپاره د بعضو داسې نوي نوي نسخې راوړي او نوي نوي کتابونه او ځان سره رجسټري او قلمونه ډېر علمي در شروع شو ډېر دغه در شروع شو نو ما ته پته و دی بازو چې دا دې سي ما سره مکتبه کې نسخه پرته هغه مې راوړه ما ته نوي نسخه راغلې وه مدې اخېستې وه او دسې راغلې وه مې تحقیق کړې وه پاکې دای دی ما پته به ولګي تا سره چې دا کومه تحقیق والا نسخه دې مې پته ولګي چې دا کوم ځای ته رسي یو درې څلور ورځې دا شیخ په درس کې سمه ګڼه فاما الزبد فيذهب جفا هغه زګ بیا زر ختمي درې څلور ورځې بعد هغه پاتې شو چې هغه یقینا د دې مجلس حقدار او هغو پوهېدو چې دا شیخ څو هغه نور ټول هغه چې موږ سره به ګرم ګرم کېدو او کته به تلو برېرو چې دا وي دا وي یو مات وي عربي وي څه ناشنا درس شروع شو علل دا هو دا علم پسې موږ ګرځېدو او دا هغه دوه درې ورځې بیا ما نه ولیدلې علم سړی واړي څه واړي سړی فی بیوت اذن الله ان ترفع ویذکر فیها اسمه یسبح له فیها بالغدو والآصال رجال لا تلهیهم تجارة ولا بیع عن ذکر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة رجال ده سړی واړي محنت واړي الی بری انسان یو لوی سړی جوړ شي.